دونکو دا د احمد شاه مسعود خبر ده او د اسلامي امارت مجاهدین را رسیدلی ساتنې د پاره چې څوک ورته ضرر ونه رسوي او د دښمن ټول تبلیغات پروپاګند دا موږ په کلکه ردو او لله الحمد نه مجاهدین په هر څه پوهیږي او د مسعود د قبر ساتنه کیږي چې څوک ورته سیب ضرر نقصان ونه رسوي.